چې خاتم د انبیاو سلطان راغې نن چې مونږه مناو میلاد په مینا او په منکرو باندې زکا لړزان راغې د محبوب په ولادت چې خفه کیږي او پوهه شه چې په ایمان کې نقصان راغې ایسے بھی لطیف اللہ دیر بختورینو او چی صفت دی دا محبوب پا زبان راگے او ایسے بھی لطیف اللہ دیر بختورینو او چی صفت دی پاک محبوب پا زبان راگے او مجنونات تروتے خیستا جانان زمادے مجنونات تروتے خیستا جانان زمادے او سپن مخد یار زیبادے وی جہان پہ ٹول رنا دے مجنونات تروتے خیستا جانان زمادے مجنونات دا شاعر نبی علیہ السلام یادی چې زما جانان نبی علیہ السلام نے مجنون استا جانان لیلا وقت تیروتے زکا پا قیامت کی بزمون نبی علیہ السلام شفاعت کی دخپلو عاشقانو دخپلو محبینو نورا ہر معشوقہ بدخپل معشوق نے بیزاری ما سوا دا نبی علیہ السلام نا چا بدخپل گناہگارانو امتیانو عاشقانو شفاعت کی اللہ تعالیٰ دی محبوب شفاعت پورز دا قیامت زمن نصیب کی جو سو دا نبی علیہ السلام محبان عاشقان دی ماسر پمی نباندی ہوئے مجنونات تیروتے خیستا جانان زمادے مجنونات تیروتے او سپن مخد یار زیبادے جہان پہ ٹول رنا دے مجنونات تیروتے خیستا جانان زمادے وے مجنونات تیروتے خیستا اورا باس بسم اللہ کڑا شروع اللہ اللہ کڑا لائق نصیبت دادے جہان پہ ٹول رنا دے مجنونات تیروت خیستا جانان زمادے وے مجنونات تیروتے خیستا جانان او سپن مخد یار زیبادے وے جہان پہ ٹول رنا دے مجنونات تیروتے خیستا جانان زمادے مجنونات تیروتے خیستا جانان زمادے او امام المرسلین دے رحمت عالمین دے سبحان اللہ یہ سورت کی آخرین دے خمانا کی اولین دے او اول نور دا اشنا دے جہان پہ ٹول رنا دے مجنونات تیروت یہ خیستا جانان زمادے مجنونات تیروت یہ خیستا جانان زمادے سپن مخد یار زیبادے او جہان پہ ٹول رنا دے مجنونات تیروت یہ خیستا جانان زمادے مجنونات تیروت وی چه ورزد معاشر شی عالم برا خبر شی او نفسی نفسی بسر شی زمون یار لبور شی نو شفیع
मजनूना था तिरवते औस्पिन मख दयार सी बादे जान पे टूल रणा दे मजनूना था तिरवते खैस्ता जानान जमा दे मजनूना था तिरवते खैस्ता जानान जमा दे।